بسم الله الرحمن الرحيم. د ملک حاجی سردار خان، د ملک معتبر خان، د ملک رضا خان او د ملک نواب خان خدای بخلی الله دی وبخیا وفات چوی دی د هغه کورنه متفقه طور دا فیصله وکا چې د ملک مقبلی خان مرحوم زوی فرحان او د موجوده پاکستان کرکټ ټیم سوپر سٹار افتخار احمد رور فرحان ته دا مشری زمونږ د قوم متفقه فیصله شو چې دا به د دې قوم مشر وي او د دې قوم د پاره به یو ډیر ښه اقدامونه کوي او دا قوم به سره خپلو کې ان شاء الله په مینه محبت دی راغونډی. نو افتخار احمد ته مونږ خواست کوو چې حاجی ملک اکبر خان لا دا پټکی ورکی د مشرۍ چې هغې په خپلو لاسونو باندې ملک فرحان خان ته په سر کی او حاجی سن الله د ټول امت د پاره دا د خیر ذریعہ وګرځي او مونږ دې د پاره دا مشر جوړ کړو چې د ټول دنیا د انسانانو ته به دا خیر رسي ان شاء الله. ماشاءالله جی ماشاءالله مهرباني الله دې زمونږ دا قوم زمونږ دا کورنۍ سره د ټولو وطن د مسلمانانو په اتفاق او اتحاد سره لري.